बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स वाजिद हाशमी څنګه چې تاسو ته پته ده چې موږ په بایننس باندې ویډیوز شروع کړي دي په بایننس کې موږ تر اوسه پورې سپاٹ ټریډینګ زده کړی دی ډالر غسل او خرڅول مو زده کړي دي اوس موږ فیوچر ټریډینګ ته سوایپ شوي یو او یو ویډیو موږ په فیوچر باندې الریډي کړې ده دا زموږ ویډیو نمبر 7 ده په بایننس سیریز باندې نو نن به موږ په بایننس کې په فیوچر کې نوې څه فیچر زده کوو چې پای کې به کراس او آیسولیټډ او لیوریج نو راځئ چې ویډیو شروع کو او اکچولی پریکټیکلی بایننس کولاو کو بایننس ما کولاو کړی دی بالکل دا زموږ هوم دی او موږ به څه کوو زموږ کار بنني په فیوچر کې به موږ دا لګوو اوس ټریډ په باره کې موږ خبرې کوو ما یو ټریډ الریډي لګولی دی دا زه 29.80 پلس کې یم یعنی $2 اوس نن ما په دې کې ګټلي دي نو زه به تاسو اوس ښیم چې په دې کې به دوه فیچرز موږ نن دا زده کوو دا یو دی آیسولیټډ او یو دا 3x نو ګورئ دې ته موږ څه وایو دا به کولاو کوي دې ته موږ مرجن موډ وایو مرجن موډ څنګه وي په دې کې یو کراس دی یو آیسولیټډ دی په دې دواړو به ځان پوه کوئ نن چې کراس څه ته وایي او آیسولیټډ څه ته وایي کراس هغې ته وایي ګورئ چې موږ کله هم دلته کې ټریډ ولګو لکه دا ټریډ ما لګولی دی $131 او دې ته به بره په دې ګوټ کې دی لیکلی شي کوئ دې ځای کې ته ګورئ آیسولیټډ 3x نو د دې دا مطلب شو چې دا $131 چې دی که نه ایکچوال د دې ټریډ لګېدلی دی او د نورو $1 به هم د دې سره کار نه وي که دې راکوزېږي او مطلب زما پیسې ختموي نو صرف به دا $131 ختموي صحیح ده نورې ډالرې به زما نه ختموي خو که دا اوس د دې آیسولیټډ په ځای ما کراس لګولی فار ایگزامپل دا ما کراس لګولی صحیح ده نو چې کراس مې لګولی د ده بیا دا کار نه وي دا د دې $131 ما لګول دی خو د دې به د 131 سره ایکچولی کار نه وي بره زما سره نور ډالرې څو دي 111 نورې دي دا یې نه دا 111 زما سره ایکسټرا پرتې دي نو که دا 131 دی ختموي نو دی به د 131 د ختمېدو یوازې نه دی به سره دا 111 نورې هم ختموي نو لکه مطلب ستاسو سره به ټایم سیوا کېږي اوس په هغې باندې پوه کوم چې دا به ختمول څنګه کوي ګورئ دا ټریډ ما لګول دی الریډي نه دی ما په 19.585 کې ما انټري کړله اوس پرایس د دې سره 21.052 دی وایي که دې چېرته هم 0.3197 لراغې نو سره ټولې پیسې به خلاصېږي دی ما ته دا وایي صحیح ده د لیکویډیشن پرایس دې ته وایي نو دی چې کله وایي دې ته راورسېدو نو دی به ستا پیسې خلاصوي که اوس دې پرایس ته راورسېد دونه راکوش اوس دی ما بای کړ دی لانګ زه وایم دی به بره ځي نو دی زما په پیور کې روان دی اوس به بر روان دی ګوره زه $29-28 پلس یم خو که دی چېرته په ښکته را روان شو دې 13 لر ورځي زما د غونډې پیسې به دی څه کوي ختموي به نو دا آیسولیټډ دی صرف په زما $131.06 ختموي نور به زما نه ختموي اوس که دا ما کراس کړی وی دې خبرې من ځان پوه کوئ که دا ما کراس کړی وی نو د به صرف دا نه ختمولی 131 مې نه ختمولی بیا به دلته 13 هم نه و بیا به د دې ډالرو دا ځای به ورسره هم نیولی نو کېدای شي د بالکل ماله ټایم هم نه وی راکړی په کراس کې دا دغه مطلب ستا سره چې څونه ډالرې دی دغه ټولو تا به ټریډ 131 لګولی خو دی به داسې تصور کوي چې دا ټولې ډالرې دا صرف د دې یو ټریډ دپاره څه کړي دي ایښلي دي نو پوه شوئ دا آسان لفظونو کې ګورئ که تاسو لږ کنفیوز شوي یئ د کراس او د آیسولیټډ دا فرق دی چې په آیسولیټډ کې موږ د $100 ټریډ ولګو ما د 131 لګولې او د دې 13 لراغې 13 لراغې دی ما په 19 کې لګولې ګورې 13 لراغې نو زما را ټول ډالرې به ختمي دا $131 به ختمي او هغه بره $111 ته به د اسم نه وای صحیح ده که دا ما کراس لګولې او دا د دې $131 لګېدلی او دی ماله بیا هم دلته 13 را کړی په کراس کې یا 13 را کړی یا به خسي کم کړی که نه 6 ته به یې رسولی یا به 7 ته رسولی خو که دی 7 ته ورسېد نو دی به صرف دا $131 زما نه ختموي دی به زما ټوټل ډالر ختموي 131 دا او 111 دا نو 131 به هم ختم شي 111 به هم ختم شي په دې کې اوس فرق دا دی چې ستاسو آیسولیټډ چې دی په دې کې به تاسو لږ ټایم لږ کم درکوي لکه دې کې اوس مال 13 راکړی لکه دا ما کراس کړی وی زما سره بر دغه ډالرې وی نو کېدای شي دی ماله بالکل لیمټ رانه کی زه به تاسو ته هغه اگزامپل بیا هم وښیم تاسو به زه وښیم چې دی ما لیمټ بیا نه راکوي صحیح ده نو په دې پوه شوئ چې کراس څه شی دی او آیسولیټډ څه شی دی دا دواړه به تاسو په دې کې استعمالوئ که تاسو وایئ چې موږ صرف دا ټریډ د دې ډالرو لګو دا کمې چې موږ ټریډ
کې مطلب انوال کو لکه 131 او دا نورې ته موږ ته سیف پاتې شي نو تاسو به خامخا آیسولیټډ لګوئ صحیح ده. او زما به سجیشن دا چې 700 ډالر ډیری نو تاسو به څه کوئ آیسولیټډ نه لګوئ بیا کراس لګوئ او بیا ورته صبر کوئ هغه تاسو ډالر نه ختمای تاسو سره به ټیم ډیر سی وای بیا نو کراس او آیسولیټډ کې دا فرق دی. دویم نمبر چې زمونږ کومه اپشن دی هغه دی دا اډجسټ لیوریج به زمونږ صحیح اوس چې تاسو نوې ټریډینګ شروع کړئ دیو به تاسو لا د 20 نه په بره لیوریج نه درکوي 20 به تاسو اخرنی لیوریج ځکه دیو ته پته ده چې دیو نوې شروع کړل او نوې چې کله څوک شروع کړي دی و چې ما ډېرې پیسې ګټلې نو ته خو به یو ټریډ دوه کې ډېرې وګټې خو بیا به ته څه کې بیا به ته بیلې نو ته به 20 نه به بره نشي تللی. زما سجیشن تاسو ته څه دی زه چې تاسو ټریډ کوم زما به 3 4 5 د دې نه په بره به تاسو د سره ټریډ لګوئ نو په هغه لیول کې به لګوئ چې په کومو کې درته زه ووایم چې اوس تاسو اوس ټریډ ولګوئ دا ټایم دی. اوس ګورئ تاسو وګورئ ما 3 لیوریج لګول دی دلته یې نه تاسو آیسولیټډ 3 لیوریج یعنی مطلب زما پرې پیسو نه دي 31 دا ملټیپلای شوي دي 3 پیرې نو دا اوس ماله به هغه پیسې ګټي که دا ما چې ته غټ لګولی اوس 10 مې لګول وی نو دې 29 په ځای به ما 120 ډالر ګټلي وو نو ما غټ نه دی لګولی ځکه چې دې کې بیا ریسک هم ډېر شي وایي که دا په ښکته لږ هم راشي که نه نو زما ډالر بیا دا 120 130 هغه شان ماینس ومي نو اوس که دا ډېر ښکته راغلی وی زه به دغه شان 28 ماینس ومه خو دې ښکته نه دی راغلی به بر روان دی او ما ته پته ده چې دی به لا نور هم ځي که نه نو زه ټریډ نه ختموم نو تاسو به څه کوئ تاسو زما سجیشن سره د 3 نه والا د 4 5 پورې به تاسو لیوریج لګوئ صحیح ده د دې نه سیوا به تاسو لیوریج نه لګوئ تر اوسه پورې بیا به وروستو لګوئ چې کله تاسو مطلب تکړه شئ او نور پوهیږئ بیا په خپله نو بیا غټ لیوریج لګوئ خو اوس به نه لګوئ. او د دې سیګنلو دپاره دا کمګاله او د دې لکه نن زه په 28 29 30 پلس کې یم نو د دې لپاره زموږ یو ګروپ دی پیډ ګروپ دی که څوک جاین کوي بالکل جاین کولی شئ هغې کې به تاسو نه پیسې علي او تاسو به سیګنل بالکل درلیږي تاسو به چې دا والی او دا به دې ځای خرڅ کوئ نو دغه شانتې به بیا تاسو هم پیسې ګټئ. او زموږ یو فری ګروپ هم شته زه به فری ګروپ هغه لینک چې دی د واتساپ هغه به هم تاسو ته په ډسکرپشن کې در کومه تاسو به هغه جاین کوئ صحیح ده. او که بیا څوک پیډ ګروپ جاین کوي نو پیډ به هم وي تاسو په فری ګروپ کې هم تاسو به یو سیګنل خامخا په هفته کې فری میلاویږي چې تاسو فری پیسې ته ګټئ او چې تاسو کم پیډ ګروپ جاین کوئ نو د هغې نه به انشاءالله تعالی تاسو ښه 8 روپۍ ګټئ. دا ګورئ زه اوس په ښکته را روان شوم لږ د 29 نه 27 ته رالم خو زه ټریډ نه ختموم نو دا به زه پرېږدم دا به پورته ځي انشاءالله تعالی او تر اوسه پورې د دې ځای پورې په دې دوو اپشنو به تاسو پوه شوي یئ انشاءالله تعالی بله ویډیو به زه بیا ایکچولی په دې ټریډ په دې سټاپ لوز او په دې شیزونو باندې تاسو ته کوم نو د هغې پورې اجازت راکوئ. الله حافظ.